جی زما شال خان د جرنالیزم د ډیپارټمنټ سټوډنټ یم او زما نن تاسو سره خبرې کوم په دې مسلو باندې په یونیورسيټي کې کوم ان ګوینګ اکټیویټیز روان دي او په دې باندې کوم د سټوډنټانو احتجاج دی یا د خپل یو خفګان لري د ټیچرانو نه دغه وجه دار مین ریزن یې دار چې تقریبا په 20 مارچ باندې زمونږ وایس چانسلر احسان صاحب تللی ډاکټر احسان صاحب او دغې نه بعد زمونږ وایس چانسلر نه دی راغلی نو لومبی خو زمونږ د سټوډنټانو دا مطالبه ده چې مونږ تر خپل پرو وایس چانسلر راکړي که نه چې کوم زمونږ خپل وایس چانسلر چې هغه زمونږ کوم لکه مثلا زمونږ اوس ډیګری دي نو هغه ډیګری زمونږ ولاړ دي بیکاز د هغه د ساین مونږ ته ضرورت دی نو مونږ ته دا په کار دي لکه د اډمنسټریشن له دا په کار دي چې دای مونږ ته پرو وایس چانسلر راکړي او دا مسله زر تر زر دای حل کړي دی خلاف زمونږ ملګرو چې کوم دینه سټرایک کړی دی او هغه سټرایک په تروسی انجی سره دای خپل کیمپ لګولې دی نو هغې دپاره هم څوک نه راځي د هغې ریزن دار چې دا هر یو کس چې کوم دینو غل دی په دې کې داسې داسې پروفیسرز دي یا داسې داسې کسان دي چې په دو دو عہدو باندې چې کوم دینو فائز دي هغه لکه دا څنګه کېدای شي کوم قانون دی چې په دو عہدو باندې یو کس چې کوم دینو فائز دی یا یو کس چې کوم دینو هغه دومره زیات عہدې سنبالی دو او درې عہدې په کې هم څوک سنبالی یو نو مونږ د دې خلاف راوتي یو او د هغې نه علاوه چې کوم دینو فیسونو خلاف په زه دا خبره وکړم چې فیسونه په نورو یونیورسټو کې سرکاري یونیورسټي ده او په نورو سرکاري یونیورسټو کې 10-10 هزار 5-5 7 هزار روپۍ فیس دی او دلته 25-25 هزار روپۍ فیس دی نو دا یو ظلم روان دی او د میډیا په ترو باندې مونږ دا خبره کول غواړو چې زمونږ دا مسایل دې حل شي یہ پہلے سے تو یہ معاملہ نہیں چل رہا تھا البتہ یہ لل کا جو تھا یہ پی سیٹ میں تھا یہ پختون اسٹوڈنٹ فیڈریشن اے این پی والے کا فیڈریشن ہے یہ اس میں تھا تو یہ شکل صورت سے تو بہت اچھا لگتا تھا لیکن اس کا جو سٹائل تھا نا وہ کچھ لوگوں کو اچھا نہیں لگتا تھا وہ اسٹوڈنٹ کہہ رہے کہ توہین ہو گئی توہین رسالت ہو گئی یہ توہین کر دی ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی تو پھر تو لوگ بس جمع ہو جاتے ہیں اسٹوڈنٹ پھر یہ نہیں دیکھتے کہ کیا ہے اور نہ تصدیق کرتے ہیں جب ہم نے جو روم کے جو دروازہ تھا وہ کھولا اور باہر آنے کی کوشش کی اوپر جانے کی تو اسی دوران فائرنگ ہوا کیونکہ وہ اوپر فلور تھا اوپر فلور سے مار گیا تو ہم نے کچھ نہیں دیکھا کہ یہ کون لوگ تھے اور کہاں سے آئے لیکن مشال کو دیکھا کہ وہ سیڑھیوں میں گر گر کر وہاں پر جو اس کے جو بازو تھا اس پر اس نے گولی ماری تھی تو اس نے ہم دیکھا اس کے بعد ہم اس کے کچھ دیر بعد ہم اس کے پاس گئے تو اس نے پانی مانگا اور کلمہ پڑھ کر کہتا تھا کہ مجھے ہسپتال لے جاؤ اور مجھے اٹھاؤ اس کے بعد جو وارڈن تھا ہمارے اس نے اس کو اٹھایا اور سٹریچر پر ڈال کر تو اسی دوران ایک لڑکا گیا کہ وہ اسے ہجوم آ رہے ہیں اور اس کو مارنے کے لیے کوشش کر رہے ہیں آپ اس کو بچا لیں تو اس نے سائڈ پر کر دیا اور جو ہاسٹل کے دروازے تھے اس نے بند کیا لیکن وہ لوگ بہت تھے پتہ نہیں کون تھے وہ آ کر ہاسٹل کے جو گیٹ تھا اس کو توڑ دیا اور وہ اندر گھس کر پھر وہی واقعہ